ما چې د ناوې په سترګو کې په وړومبي ځل د ځان د پاره توجه ولیده، نو د پورو ته ټول ذکر شوي بد حالات مشکور شوم. دا اول ځلو چې ناوې ته زه خپل ښکاره شوی وم او په ما پسې خپه وه. په دې وخت کې زه محقق صاحب د لاسه ونیولم او خپلې غېږې ته یې نږدې کړم. ما بله چاره نه لرله، نو ځکه زړه نازړه ورسره روان شوم. د موټرو پاړه کې مونږ بس ته وختو او روان شو. بس نه و، سمه د ماشومانو زړه زانګو وه. کله به یوې خواته کږېده او کله بلې خواته. د څه سفر وروسته موږ د اتراکنډ په دیرادون کې د جون سر بوار سیمې ته ورسېدو. هلته د غونډۍ په سر پروت یو کلي ته د دمې دپاره وختو. هره خوا د غرونو سرونه په دنګو شنو ونو پوښل شوي وو او په پیتري خاموشۍ کې راتویدونکي د اوبو زړوبې داسې ښکاره کیدل لکه د حسیناو په نری ملاګانو چې اوږدې زلفې ټالۍ وهي. د کلي خلکو زموږ هرکلی وکړ او یو کس پکې خپل کور ته بوتلو. دا څوک دی؟ ناوې د کور ودانې سره د نغري په غاړه ناسته وه او پوښتنه یې وکړه. دا مې کشری خاوند دی. د کور میرمنې وویل، څه مطلب کشری خاوند؟ د دنه یو ورور مشر دی، ټول ټال مې دوه میړونه دي. د خدای دپاره دوه میړونه دې څنګه دي؟ بل ورور یې نشته، ځکه دوه دي. کله چې ناوې په دې خبره پوه شوه چې دلته ښځې د یو په ځای ډېر میړونه کوي، نو سره پرې وګرځېده او په دې عمل یې رنګارنګ بد وویل. نو دا ګناه نه ده، خدای ته به څه وایې؟ ګناه ولې ده؟ روبدي پنځو ورونو ته نه به واده شوې؟ تا لکه چې مهابهارت نه دی لوستی. ناوې ته په دې کې عافیت ښکاره شو چې د ښځې څنګ پرېږدي او راشي له موږ سره کینی. یاره دا خو ډېر ښه خلک دي ولایې، ته ګوره دوه دوه میړونه کوي او دواړه خوشحاله ساتي. د یو لاس نه ټک نه خیژي تر څو چې دوه نه شي. خدای دې د یو په ځای د جمعې ته ملګری دی. ما ته دې کار ډیر خوند راکړی و. زموږ په وطن کې خو چې ښځه میړه وکړي نو یوازې د همغه شي او ټول عمر د یو انځر سیوري ته ناستوي. ښه چې میړونه دوه نه کوي، نو یو میړه کا او بل یار کا. په یارۍ کې څه تاوان دی؟ یاري خو د دوستۍ نوم دی او د همدردۍ نوم دی. زما دې دومره اوږد تقریر په ناوې هیڅ اثر ونه کو. البته محقق صاحب زه ښه بې عزته کړم او ما ته خپل کلتور او مذهب مخې ته کړل. ما ته یې وویل چې له تانه زما دا تمه نه وه. د هغې د خبرو نه وروسته ما ته د خپل شخصیت یو پټ اړخ هم معلوم شو، او هغه دا چې زه د خپل ګټې دپاره د خپلو روایاتو نه هم تیرېدلی شم. باب دی په بیان د تک کې د ډهلی. په بوار کې د ډوډۍ د خوړلو نه وروسته مونږ یو بس ته وختو او د ډهلی لاره مو ونیوه. په ټوله لاره ناوې د بس د کړکۍ نه بهر کتل او چې څومره ډهلی ته را رسېدو نو زما ورپسې څټ کوک شوی و. په لاره کې څو ځله زما د سیټ شریک بلکې غم شریک له ما سره د خولې د ګډولو کوشش وکړ، خو ما وخت ورنه کړ. ډیره دې خوښه ده؟ زما د سیټ ملګری چې د سلیټي رنګ او د شاوخوا 50 کلونو یو تنومند بزرګوارو اخر همدا پوښتنه وکړه. ما په وړومبي ځل د ده د مخ په جغرافیا نظر واچوه. د هغه د بریتونو د اندازې نه زه پوه شوم چې د خپل وخت ښه پوخ لوبغاړی پاتې شوی دی. د هغه پلنو عینکو د هغه سترګې له ما نه پناه کړې وې. ګینې زه به ډېر په اسانه پوه شوی وم چې د هغې خپل څه احساسات دي. غصب دا و چې نوموړی د 50 که د شپېتو و، نو بیا خو یې په ویشتو کې هیڅ حرج نه و. ګرل فرینډ دی ده؟ صاحب بله پوښتنه وکړه. ګرل فرینډ دی ده؟ نه یاره، دا د ده ښځه ده. دا په څنګ کې چې ورسره تشریف پرما دی. ښه، نو ته ورته ولې داسې بق بق ګوري؟ ته شرمېږې نه چې په واده کړې پسې نښتې؟ اوس ورپسې نه یم نښتې. زه خو هغه وخت لا د دې شیدایي وم چې نکاح یې لا نه وه شوی. خو ما ته په دې وخت کې د کونډې اچولو چل نه راته. ګینې دا به اوس زما بیبي وه. د شکل نه شریف سړی معلومېږي. د کوم ځای؟ ما چې ورته د خپل وطن نوم واخیست نو سړی یو دم لاس پورته کړ او زما په دې بل لاس یې ووهه.
اوه تو تم پٹھان ہو، کیا بات ہے؟ ما ورتوی چې د هانی مون دی او زه هم ور سره راغلی. هغه په دې خبره خوشاله شو، خو یو غلطی وکړه، او هغه دا چې مونږ ته کور ته د تګ او د هغې د لور په واده کې د ګډون بلنه راکړه. واده ته چې لاړو نو څه ګورو چې ناوې او زوم د واده په تخت ناست دی او پنډت څتوې زوی شروع کړی دی. زمونږ په زیرایی د چاندنی چوک په خوږو مټیانو وشوه او ګرم هرکلی راته وویل شو. دومره ګرم دا چې د نوې ناوې په لیدو زما د وینې حرارت زیات شو. کله چې ناوې وزله د اور نه تاو شوه او د خاوند او ښځې څادرونه سره وتړل شول، نو ناوې پوښتنه وکړه، دا څادرونه یې ولې وتړل او دا د اور نه ولې تاویږي؟ دا هندوان دی خورې، دوی وزله پیدا کیږي او وزله مري. په هر ځل پیدایښت کې همدا یوه ښځه د لاس نه ټینګه نیولې وي. دا څادرونه یې د همدې دپاره غوټه کړل چې که ښځه وغواړي چې بېله شي نو چې بېله نه شي. ناوې زما په خبرو ډېره حیرانه شوه او محقق صاحب په کړس کړس وخندل، دا څه ظالم خلک دی، ته ګوره د ښځې په لمن دومره کلک میخونه ټک وهي چې د بل هر کار نه یې وباسي. د محقق صاحب دې تبصرې نه وروسته ما هم خپله جهانبیني وړاندې کړه. یاره اسلام څه زبردست دین دی، که ښځه او خاوند وغواړي چې د یو بل نه جدا شي نو په اسانه دا کار کولی شي. که سړی ښځه طلاقه کړي خو ډېر ښه ګڼي، ښځه د جدایی طلب کولی شي او لکه د آزاد مرغه د سایبیریا نه تر راجستانه دنګ پرواز ته ځان جوړولی شي. دومره دنګ چې سړه هوا یې د سینې د رګونو وینه تازه کړي او د اسمان وسعتونه یې د نظر دایره پراخه کړي. په دې وخت کې ما خپل لاسونه نور هم پراخه کړل او سینه مې د باندې راوویسته. که زه چرته ښځه وی نو ټوله ورځ به مې د لوړ الوت خیالونه لیدل او له داسې کس سره به مې واده کړی و چې په دې طبیعت سیاه وي. زه به د خپل خاوند سره د دنیا لرې کونج ته تللی وی او د نیوزیلینډ په ښایسته جزیرو به مې په بالون کې پرواز کړی و. ما به د ایپل د برج نه ټوپ کړی و او لاندې په سرک ولاړ زما خاوند به په غیږه کې ټینګه کړی وم. او که چرته په هغه کې دا صفتونه نه وي نو ورته مې ویل چې طلاقه مې کړه. هغه په تش درې ځله وینا زه د هغې د منحوس جال نه وتم او په شاوخوا کې موجودو نارینهو ته مې پام کوه چې کوم یو پکې زما په تله پوره خیژي. خو لنډ ووایه کنه چې تر اوسه به شل ځایه تښتېدلی وم. محقق صاحب زما خواره لاسونه راټول کړل او په چوکۍ کېنولم. ګوره دلته تازه واده روان دی او تا ورته د طلاق ترانه راوړه، اوس به مو په ډبولو ډبولو د کوره وباسي او هغه مفته ډوډۍ به مو هم د لاسه ووزي. د محقق صاحب خبرې زما مایوسي زیاته کړه. ما خو دا دومره تفصیل د نوې واده کړې جوړې دپاره نه و بیان کړی. ما خو د دې دپاره دا ضروري مسایل بیان کړل چې که د محقق صاحب او د هغې د ناوې په کار راشي. خو زه په یوه خبره خوشحاله وم چې په ډېره ښه موقه مې د دین مهمه مسله وڅېړله. زما ښه پام و چې ناوې زما معلوماتو ته غوږ غوږ وه. اوس کیدای شي یو وخت د هغې د زړه د مړ اور سکاره په لمبه بدل شي او د محقق صاحب نه د طلاق غوښتنه وکړي. دا هم ممکنه وه چې په آینده کې د محقق غوندې سپیره سړي سره دا لوګانو یا غوړیو په سر لانجه راشي او یو دمې د طلاق ټکی ته پام شي. علم ډېر ښه شی دی چې عام شي، سړی د ډېرو ستونزو نه بچ کوي. دا بېله خبره ده چې عالم خپله د نن دور یوه لویه ستونزه ده. په واده کې رنګینی په پوره ډول ډېره وه او هره خوا د خوشحالۍ ګډاګانې وې. زه حیران وم چې واده ته راغلي مېلمانه ولې دې نظارو ته نه ګوري، حال دا چې دلته سترګې ښه غړېدلې او د لیدلو د پاره ډیر د ساړاهي د کوتونو نه د ښکاره کیدونکي ناب غوټۍ او لوڅ نازک نازک لاسونه په کار ده چې دې کاپرو خو یو بل خام تېرولی، ځکه چې مونږ سره د پخې مسلمانۍ هم د نظر لوږې په سترګو شب کور کړو. بله ورځ چې مونږ د ډهلي په مضافات کې ګرځېدو نو څو ګورو چې یو سړی خپله ښځه د سوکانو لاندې کړې ده او وهي. ښځې پښې لاسونه وهل او د هغې د بېواره چغو په سبب په څنګ کې ولاړو غواګانو منډې کړې. ما چې د ښځې نری ملا چې د لغتو تابې
نه درلوده او د هغې ښکلی مخ چې سپیړو یا ننګي نور هم سره کړي وو ولیدل. نو خدای خبر شه چې زه څه وخت په هوا شوی وم او د ښځې خاوند منځ ته رسېدلی وم. ما چې د ښځې حالات ته ولیدل نو خپل ځان راته احمد شاه ابدالي ښکاره شو چې د دور شاه ول یو الله را پسې مکتوب رالیږلی دی چې د خدای د پاره راشه او د ځمکې په مخ د خدای کمزور مخلوق بچ کړه. بیا راته محمد بن قاسم سترګو ته ودرېده چې کراچۍ ته د خپلې مسلمانې خور د عزت د ساتلو دپاره راغلی و، خو ما زر د ابن قاسم په نوم سره کرښه راښکله ځکه چې ما ته پته وه چې عرب دا کار نه کوي. دا هسې کوم ستم ظریف د تاریخ په تندي کومه پیکه لطیفه لیکلې ده. که دا چرته رښتیا وي نو وارثینو به یې هم د تیلو د بې خرته پیسو نه څه حصه زموږ د هغې کونډو رنډو د مشکلاتو د کمولو دپاره رالیږلی وی چې میړونه یا ول دوی ښه پاخه مسلمانان کړل او بیا یې ښه پاخه ورک کړل. په دې وخت کې زما زړه ته راغله چې زه یو آزاد سپه سالار یم چې په خپله خوښه مې د ظلم په ضد بیرغ پورته کړی دی او د هندوستان په ایل کولو پسې راوتلی یم. نو ځکه مې د شاه ولی والله په مکتوب کې هم سل غلطۍ راوویستې ځکه چې هغه یو داسې کس ته د راتګ بلنه ورکړې وه چې هغه د پوښتنو بې درېغه وینه وبهوله په داسې مورچل چې باید لس کسه مړه شوی وی هغه سل کسه قربانۍ کړل. خو نتیجه دا راووته چې اوس هم پوښتون په قرار نه دی او نه یې د ریاست دیوالونه پاخه دي. اوس هم پښتو یتیمه ده او په سینه یې بېلابېلې کرښې کش شوي دي. ما د ښځې د خاوند په مخ کې سینه راوویسته او په روبدار آواز مې پوښتنه وکړه چې ولې دا ښځه ووهله؟ ښځه مې ده، زه یې مېړه یم، ځکه مې ووهله. زه چې پوه شوم چې دا صاحب د هغه ټولنیز پادرشاهي نظام پیداوار دی چې ښځه کمتره ګڼي نو بله حمله مې وکړه. نو تا کله خپل مېړه وهلی چې ته دا وهې؟ څه مازغرې خراب دی، زه نر یم نر، زما مېړه د کومه شو؟ په دفتر کې ستا باس ستا میړونه نه دي؟ هغه ته دې کله په وازه خوله څه ویلي؟ ګوره زه د دې خاوند یم، هر څه چې پرې کوم کولی شم. سړي د مېړه ټکی په خاوند بدل کړ او ځان ته یې لاره جوړه کړه. ما هغه د یو لاس نه ونیو او په زوره زوره مې ورته وویل غلط دی دا ټکی، دې ټکو خو دنیا ورانه کړه. خاوند دی، حاکم غلط دی، مفتی غلط دی، ته د دې شریک حیات یې، ملګری یې. ما ښځې ته تسلي ورکړه او زر زره مې د هغې په اننګو لاسونه کش کړل. ګینې عموماً خلک د مظلوم پر سر لاسونه راکاږي. په دې وخت کې له ما نه ناوې بیخي هېره شوې وه. دا د محقق صاحب سره ښه موقع وه چې هغه زما د شره بش کړي او چرته لرې کوم کوه قاب ته بوزي. نو ته د ښځو باچایي غواړې؟ د ښځې خاوند اوس هم لکه په غوسه شوی اوښ نیغ نیغ کېده. ما د کورنۍ تاوتریخوالي په هکله یو کوچنی فلم لیدلی و او د هغې نه مې څه جوابونه زده کړي وو. نو ځکه د هغې د هر اعتراض جواب ما سره موجود و. نه هیڅکله نه، د نارینهو د بادشاهۍ ضد حالات د زنانهو بادشاهي نه ده، ځکه چې دا هم همغه شان ظلم دی. زه د دواړو بادشاهي غواړم او د انسان په حیث دواړو ته بهتر ژوند غواړم. مساوات چې ورته وایي، که ته کار کوې او پیسې راوړې نو ستا ښځه هغه پیسې په خوراک، بستر او جامه بدلوي او ماشومان پرې رالویوي. ماشومان پیسې نه خوري، له تا نه وختي پاسي او ناوخته څملي. کله دې چې په دفتر کې امسا خوړلی وي او مزغو دې کار پریښی وي نو همدا بیبي ده چې د شپې دې مالش کړي او سبا ته دې د کار جوګه کړي. ما د کامله بهسین ټولې خبرې د هغه مخ ته قطاره کړي، خو لاسونه مې په داسې انداز خوځول لکه دا چې زما خپل زرین اقوال وي. څه پروا کوي که زه د لږې شیبې دپاره د ډهلي په دې وروسته پاتې سیمه کې خلکو ته د عمرانیاتو لویې دانشور ښکاره شم نو څه به کم شي؟ په دې وخت کې ما د ناوې په لور وکتل. هغه له محقق صاحب سره نږدې ولاړه وه او دا ټوله لوبه یې لیده. ما چې هغه ښه پوره متاثره ولیده نو زخت ډیر خوشحاله شوم، خو په چهره مې د دې بې موسمه خوشحالۍ څه اظهار ونه کړ. دا دومره عجیبه واقعه وه چې د لارې په سر ټولې تیریدونکې زنانه ودرېدې او زما د نجات د عمل لیدنه یې کوله. زړې، ځوانې، تورې، سپینې، لنډې، اوږدې، الغرض هر رنګ قتال خرابې
او شوخ و شنگی زما مخې ته حاضرې وې. ما ته داسې ښکاره شول لکه زه چې په یو شیش محل کې ولاړ یم او د هر رنګ رڼاګانې زما نظر ځان ته راکاږي. داسې ښکارېده لکه چې دا هر یوه زما مرستې ته ضرورت لري او ما خپل مسیحا ګڼي. د ناوې نه د لاس وینځلو احساس د دې باعث شو چې ما په دې لویه پینډه کې د ځان دپاره د محبوبا تلاش شروع کړ. دا زما مخې ته بیخي نږدې ولاړه یوه د پوخ عمر او راښکلې مخ، یوه د منځني قد په ساړاهي کې ملبوسه ماجبین ولاړه ده. د هغې د تندي ګونځو او د پوند چاودنو د هغې د یو درجن بچیو د پیدایښت او د میړه د بابرکت او وفات حالونه ویل. هغې خپل خیرنه بټوه په داسې انداز په خپل لاس کې نیولې وه چې ګویا اوس به د بټوې خوله خلاصه کړي او ما ته به یو پړقیدونکی زرګون په انعام کې راکړي، اگر چې دا ښځه د نسوانیت په وازدو کې خړه کپکه وه. خو حالاتو د هغې په څهره کې د هغې ټولې سختې نقش کړی وې. که بل فرض د خدای رحم شامل حال وي او زما د قسمت ټول ستوري په خپلو کې جوړ راشي، نو زما او د هغې ربط په ډیرو پخو ستنو جوړېدای شي. ما چونکې واده نه دی کړی، نو ځکه د واده په کاروبار پوره نه پوهیږم او د هغې پورې تړلې اصلاحات او ضروریات مې بیخي نه دي زده. د مثال په توګه زه لا په دې نه پوهیږم چې که د ناوې خوله د لوبیا په خوړلو مصروفه وي او د هغې شونډې ښکته پورته خوځي، نو سړی د هغې د کوم ځای نه موچه واخلي. د خولې په موچې زه ځکه پوهه شوی وم چې ما یوه ورځ محقق ولیده چې ناوې ښکلوله. ما وی که جنگ دی، خو کله چې ناوې نری مسکا وکړه نو زه پوه شوم چې دا د مینې کوهي ته د کوزیدو اولنی قدم دی. د داسې ناپوهۍ په یوه حالات کې دا کونډه زما دپاره بهترین انتخاب و. که چرته د واده په شپه زه د شرم او حیا له وجې د دروازې سره نږدې په چوکۍ کېناستم، نو هغه به راته په ډېره مشفقانه لهجه وای، زما سرتاژه دلته زما سره په څنګ کې کېنه، او دغه شان به ماته لاره هواره شي چې زه د هغې سره د واده په پالنګ کېنم او د هغې د تورو زلفو خوشبویي احساس کړم. که زلفې تورې هم نه وي، نو زما یقین و چې د واده د پاره به یې خامخا توره وي، او که د کوبانی د ریحانې په شانې تیلایي کړې نو دعا به ورته وکړم چې الله دې د ریحانا جباري د مرګ نه وساته، الله دې د پرخندې د مرګ نه وساته، بې پته مشي. بله پایده دا وه چې که زما د لفظونو ذخیره د مینې محبت د کیسو نه خالي کیږي، نو دا به راته وایي، ووایه کنه چې مینه در سره لرم، ووایه چې ته زما ځانې، زما ځیګر یې، او چې زه دا خواږه خواږه ټکي د هغې په حضورو کې ادا کړم، نو بیا به وایي، لیونیه ته خو د الله رکحانه هم ساده یې، د کونډې مرحوم میړه الله رکحان امیده چې اوس ماته د مرحوم نه زیات محروم ښکاره کېده او په کسب سبزي خرڅوونکی و. هغه د خپل نوم ضد ثابت شوی و او الله رب کریم بې موسمه د ځمکې د مخ نه پورته کړی و. الله دې هغه وبکي او په جنت کې دې د اویا حورو سردار شي. هغه که د مینې محبت خبرې نه کولې، نو د سبزۍ د دوکان پیښې خو به یې یو په یو بیانولې، یا به یې ټوله شپه په خوب کې د ټیپر شل روپۍ کیلو ګوپی پنځلس او الو په دیرش چغې وهلې. زه حیران شوم چې په دومره مصروفیت کې کونډې دا یو درجن بچی څنګه راوړي چې بالکل په روغتیا روغی او تندرستی دي. بچی چې زما ذهن ته راغلو، نو دا ویره را سره پیدا شوه چې که د واده په دویمه ورځ کونډې خپل بچی زما کور ته یو یو رانه نویستل، نو زما به څه حال وي؟ دا پپو دی، دا ببلو دی، دا پری بیګم ده، او دا شاروخ، اوف زما خدایا، دا د سلیمان لښکر به څوک ساتي؟ خو زړه مې په دې ښه کړ چې که دا یاجوج ماجوج چرته د ځوانۍ سین ته رسیدلی وي، نو بیا خو ښه ده، ما به ساتي. په دې وخت کې ما د کونډې نه پوښتنه وکړه چې ته به په آخرت کې د چا سره یې، له ما سره که د الله رکها سره؟ کونډه په سوچ کې شوه چې دې ته اوس څه جواب ورکړي. کونډه چې په سوچ کې شوه، نو ما ته دا سودا د تاوان سودا ښکاره شوه. الله رکها خو خپله پښې په قبر کې اوږدې کړی وې، خو ښکاري دا چې د کونډې په زړه کې اوس هم د سبزۍ د دوکان ګازرې مولۍ تازه دي.
ما کوند په خپل ځای پرې خو دا او د هغه په څنګ کې مې په یوه داسې نازنین خپل سترګې متمرکز کړې چې مجسم حسنو زکه چې تازه تازه د مخ بلیچ کړی وو او په اناری سرخی خپل وړې وړې شونډې سره کړی وي. د اناری سرخی لاندې د هغې د شونډو اصل رنگ شاید تور تمایل نسواری وو زکه چې د سرخی رنگ داسې ښکارېده لکه په خړ سلیټ چې چا دوه سره مرچکي د مساوي د علامت په ډول ایښي وي. د هغې شونډې دومره وړې وې چې ما سره غم شو چې که زه چرته وغواړم چې دا د ځان لپاره خپله د ژوند ملګری جوړه کړم، هسې نه چې ټول غاښونه یې زما په خوله کې پاتې وي، بیا به څه کوم؟ د هغې په بنین د لیکل شوي چې ګویرانه زه پوهه شوم چې ښه د مهم شخصیت خاونده ده. ما خپل ټول حواس په ځای کړل او هغې ته مې هلو ویل. هلو، های، څنګه یې؟ ښه یم، ما لا واده نه دی کړی او یوازې یم. زه هم نن سبا یوازې یم. څه مطلب؟ ولې مخکې یوازې نه وې؟ څه نه، مخکې هلک را سره و. زما مطلب دی بوای پرینټ. بوای او پرینټ؟ دا خو بیخي ناممکنه ده. نو تاسو خو به څه غلط کارونه نه وي کړي؟ زما مطلب دی څه غلط حرکات، یعنی ښه نه، بوای پرینټ خو وي د همدې دپاره چې سړی د غلطو نه را وګرځوي. ښه، یعنی اوس ستا بوای پرینټ نشته او میدان خالی دی؟ هو، ته زما ډیر خوښ شوې. ستا په لیدو زما باور شوه چې ته به ما د کلي بازار د اوباشانو نه په ښه ډول بچ کوې. نو ته چې داسې ګرځې زه به دې څنګه د بدماشانو نه بچ کوم؟ بورقه به غوندم او که بیا هم چا درته په غلط نظره وکتل نو څرمن به ترې کوزه کړم. څه بورقه به څنګه غوندم؟ بیا چې دفتر ته ځم او هلته د منجید بهایی د نظره نه پناه یم نو هغه به څه وایي؟ بیا خو به د دفتر نه رخصت شم. دا یقیني ده؟ دا منجیت لا څوک دی؟ دا زموږ د کمپنۍ مالک دی. تروسه مې په خپل دام کې ساتلی دی، خو لا مې پرې د کوهی قاب سیل نه دی کړی چې د ماوین چرمین چوکۍ را نه کړي په ولاکه یې ورسره ومنم. جینۍ داسې خبرې کولې چې زما د هوش و حواس د راویښولو د پاره کاپي شاپېرې، خو ما بیا هم خپله لمنه د امید په ونې پورې تړلې وه. ګوندې چرته زما او د جینۍ څه تارونه روغ ورشي او زموږ ترمنځ د مینې چینه جاری شي. بوای پرینډ دې ولې پرېښود؟ هغه څه کړي وو؟ هغه د خپل حد نه اوښتې وو. ماروی ایمن او سوهنی، دا خو ما ته معلومه ده، خو آخر یې د یوې داسې جنۍ سره اړیکې جوړې کړې چې ما نه پیژنده او د بل ښار نه راغلې وه. څه معلومه ده که په هغې کې ایډز وي؟ نو بیا نو تا په هغې اعتراض نه کوه. زما په لیمو کې تمسخر داسې پټو چې زما د سترګو د کنجونو د معمولي حرکت نه هم ښکاره کېده. نه، خو ما ته یې هم دومره ازادي را کړې وه کنه. اوس ما پریښی نه دی، بلکې په تهاړ جیل کې د ریپ په تور کې بندي دی. دا یې لا بله جینۍ نه وه، سمه استاده وه. په دې څو خبرو زما د دماغ بندې دریڅې داسې خلاصې کړې چې د شمالي هند ټولې هواګانې پکې راننوتې. دا خو مې که ورسره د ژوند تیرولو فیصله کړې وې نو د ښار د جرمونو د اوږد تاریخ نه به په ډېر لنډ وخت کې آګاه شوی وم. د دې جینۍ نه زما ویره وشوه ځکه چې په هر لحاظ زما د توفیق نه اضافه وه. ما په خپل عمر کې نه چرته اوښان ساتلي وو او نه مې دروازې لوړې ایښي وي. په دې وخت کې ما ته محقق صاحب غږ کړ چې هلکه څه سوچونه کوې؟ زر راځه چې ځو.